د شمالي کارولاینا د شارلټ په ښار کې اضطراري حالت وروسته لاغه اعلان شو چې تیر شپه یو تن اعتراض کوونکی د پولیسو لخوا وویشتل شو او د خلکو آرام لاریون د پولیسو سره په اخوډه بدل شو. په شارلټ کې د اضطراري حالت د اعلانېدو تر څنګ ملي ګارد هم اوس په دې ښار کې ځای پر ځای شوی دی. په شارلټ کې د اعتراضونه تیره سیشن به له دې امله پیل شول چې یو تورپوستی پولیس د کنت لیموند سکات په نامه یو 43 کلن تورپوستی د هغه د خپل کور مخې ته له موټر څخه د ښکته کېدو په وخت کې په ډزو وویشت. پولیس وایي چې سکات وسله درلوده او پولیسو ورته د وسلې د غورځولو امر وکړ، خو هغه د پولیسو له امر څخه سرغړونه وکړه. خو د وژل شوي کس کورنۍ بیا وایي چې هغه وسله نه بلکې یوه کتابچه په لاس کې نیولې وه. د دې پیښې عیني شاهدان وایي چې سکات خپل لاسونه پورته نیولي وو. که څه هم د پولیسو کمرې د پیښې ویډیو ثبت کړې ده، خو تر اوسه پورې نه ده خپره شوې. د پولیسو قمندان ولې ویډیو نه نشروي؟ هغوی موږ وژني، چیرې ده ویډیو؟ د یو سړي مړی په سړک پروت دی، خو ویډیو چیرته ده؟ د شارلټ له پیښې نه وړاندې تیره جمعه په یوه بله جلا پیښه کې د اوکلاهوما ایالت د تولسا ښار یو سپین پوستی پولیس یو تن بې وسلې تورپوستی سړی چې خپل موټر ته ور روان و په ډزو ووژلو. سږکال په متحده ایالتونو کې تر اوسه پورې ټول ټال 206 کسان د پولیسو لخوا په ډزو وژل شوي دي. د واشنګټن پوست د یوې سروې پر اساس په وژل شوو کسانو کې 103 تورپوستی او 324 سپین پوستی امریکایان شامل دي. سید عزیز رحمان، د امریکا غږ، واشنگتن.